دمو عزتمنې د دې شب بارات متعلق خلک ډیر زیات پوښتنې کو چې آیا د شپه د کله دو شعبان په میاشتې شب بارات دمو عزتمنې نن ویګاتا چې نن د شپږم ورځ دو او نن به د مازدیګر د منځنه بعد چې غرمستر ګډي بشي دغه وخت نه شب بارات کې مشپادو دا شیری شي تر د سابو د صبح صادق پرې یعنی سابو د اذان پرې غرمسترګر خاتلې پرې د مو عزتمنې دا ټول شپه دا شب بارات تو او د مو عزتمنې په دا شپه باندې عبادت کړل په دا شپه باندې الله رب العزت ته ذکر اذکار کړل د اهتمام ستل د مو عزتمنې دا شپه د پیغمبر علیه صلوات و سلام د احادیث نه ثابت تو دا مر پیر علما لیکلي دي چې پیغمبر علیه صلوات و سلام نه ولس صحابه کرام پیر نبی علیه صلوات و سلام نه دغه اقوال صحابه کرام نقل کړي دي ولس صحابه کرام د مو عزتمنې دا شپه متعلق فضیلت شته په دا شپه باندې عبادت شته خو د مو عزتمنې دا نه فرض ده نه واجب ده خو سنت ته د مو عزتمنې سړی وکړو په دا شپه باندې دا بالکل دغه حدیث نه ثابت تو دا شپه ډیره قیمتي دو پیغمبر علیه صلوات و سلام په خپله باندې دغه شپه وه دغه د شب بارات شپه وه چې حضرت بیبي عایشه رضی الله تعالی عنها د پیغمبر اسلام بیوی ام المؤمنین فرمایي چې پیغمبر علیه صلوات و سلام مسراو په کمراشه مسراو خو چې شپې چې کله د چغه شو هوی چې پیغمبر علیه صلوات و سلام می وکتلو چې نبی علیه صلوات و سلام مسره موجود نو چې زه بهار وروته کمرې نه بهار مې وکتلو په کې شي په تلی شي نه و دینه مزه بهار وروته پیغمبر علیه صلوات و سلام می معلوم مې کړو چې هغه لوټ شوی و جنت البقیع قبرستان ته چې زه په شوی راغله او پیغمبر علیه صلوات و سلام رب العالمین ته جوړي او عبادت کو او پالمنځوي لوړ ده الله پاک ته جوړي سوی دغه آیت بار بار وی ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم بیبي عائشہ فرمایي وی چې پیغمبر سلام الله ته په سجدا باندې پریتا او دا سیرتی زوري کو الله ته جوړي او دا خبره پر منځ کو ان تعذبهم یا الله کا چرته دیتا عذاب ورکوي فانهم عبادك یا الله دایته بندګوندي وان تغفر لهم یا الله کا چرته دای بخشي فانك انت العزيز الحكيم یا الله ته ډیر غالب او د حکمت ولای نو پیغمبر علیه صلوات و سلام د خپل امت پیغام شي په دا شپه باندې وروتلی ده شپه کیمه دو شپه دغه شب بارات د نن شپه د نن ویګا ته چې د جمعې شپه دو د مو عزتمنې او 13 تاریخ ته او ثابته 14 تاریخ 14 فروری ده او د عربی میاشتې د مو عزتمنې نن 16 تاریخ ته د شعبان ثابته 15 د جمعې ورځ نو مو عزتمنې نن ویګا جمعې شپه د مو عزتمنې دا هغه شیری کیږي د مزدګار د غرمسترګې د بدر نه ونسه تر د سابو پرې پیغمبر اسلام په خپله د خپل کیر نه او اهلو حیال نه قبیلې نه لوټ شوی جنت البقیع ته عبادت لپاره نو مو عزتمنې په ژوند شي یو ورته تاک دا هم په سنت شي دي نبی اسلام سنت نه سړی یو ورته لوټ شي او د مو عزتمنې که هغه سړی تلای نشي سړی خپل په کیر شي خپل د نفل عبادتینا او ذکرینا تلاوتینا او تهجد د سړی په کیر شي مشوم نه سړی لګیا شي مستتن لګیا شي تر د سبو پرې رب العالمین ته سړی وجوړي دا شپه ډیره قیمتي شپه دو او بیا میشتو سه ډیر خوش قسمتي د الله طرف نه دا رحمتینا برکتینا کسا چې جمعې شپه دو چې په دا شپه باندې کیم سړی کیم یو عمل وکړو پاو یا عمل باندې بدلیږي و سره د شب بارات شپه دو دا غونډې شپې فضیلتونه سره ګډ شول د مو عزتمنې چې میژ نه پوتې نشي او بل د مو عزتمنې د خلک دا پوښتنه مونږ ډیره کو په واتس اپ باندې په ټلیفون باندې موبایل باندې دا پوښتنه مونږ بار بار کو چې آیا د رجا 15 شعبان رجا شتا کا نشتا
زموږ عزتمن پیغمبر صلوات و سلام نه او والله صحابه کرام دغه حدیث دا قسم وروړي دي. نو موږ عزتمن د شپې متعلق کې شته چې شپه بالکل عبادت کړای شي، سنت اعمال دي او نبی اسلام په خپل عبادت کړی دا، صحابه کرام کړی دا، خو د رژیم متعلق د پیغمبر صلوات و سلام نه ندي ثابت. مستند داسې مضبوط حدیث نشته. یو حدیث راغلی ده چې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ فرمایلی دي که چا رژه ونیوله نو موږ عزتمن رژه نیول څه شی دي؟ مستحب دي، فرض واجب سنت نه دي. او پیغمبر ته به نسبت نه کې چې پیغمبر صلوات و سلام د رژه نیولې دو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم نیولې د رژه، نبی صلوات و سلام نه حدیث نه دا نه ثابتېږي. نو موږ عزتمن دا رژه څه دو؟ دا مستحب دو، سنت نه دو. او دغه کچېرې یو سړی په داسې نیت باندې ونسي چې زه خو د پیغمبر سم سنت دا پیغمبر سلام سنت تو قیمتي دو 15 شعبان دو او چې نه پوتې نشي چې پوتې شي بیا ګونګوريږي. داسې سړی د پیغمبر ته نسبت وکړو، نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دي چې یوه خبره مو نه وي کړې او سیک مته نسبت کو په درویغه باندې، نبی صلوات و سلام فرمایي فلیتبوأ مقعد من النار، یا زون د پر زید جوړ کو په جهنم سے استغن زید زون ته جوړ کو. نو موږ عزتمن په چار دادو چې موږ د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام غلط نسبت نه کی. نبی سلام چې څه فرمایلی دي سې کړي دي اشپادو قیمتي دو شب برات او بل موږ عزتمن شب برات د اشپادو د موږ عزتمن چې انسانون الله بری کوي، ګناه نه بری کوي، الله پاکي بخشي. او بلکې دا مره پر روایت شروع غلي دي چې وی چې الله رب العزت پیغمبر صلوات و سلام نه دغه حدیث روغلی ده چې الله پاک د اول اسمون ترکی شي، وی چې څرنګه د الله شان ده ارکی شي، وی چې بندګونه تویای سوغه اعلان کو ویتا چې هل من مستغفرین، آیا سیک سچ ز بخښنه ویتا وکا. نو مو عزت منه په داش پا باندې الله پاک انسانونه ته بخښنه کو چې سکه عبادت باندې لګیاوی عبادت کو الله پاک نسولینا کو د مغفرت الله پاک بخشي. او بل دویم دغه اعلانیا کو چې سیک داسې شتا چې په مصیبت شي گرفتار وي چې مصیبت نه خلاص کا هغه شپه دغه شب برات د نن شپه دو وی چې سم مصیبت وي تکلیف وي الله پاک ان لری کوي. او بل دریم دغه چې رزق یې چا نشته چې رزق ورکا رزق یې د مو عزت مری زنه خلک چې 200 رکعت به کې زنه وی کې داس رجابه نه سي نو مو عزت منه په داسې رکعتینا غان نه دي دا سنت په داسې چې سم نه سړی کړای شي ذکر اسکار وکو د مو عزت منه اغه دې پرا کې دای شي بخښنه. نو بچار دادو چې دا شپه مې نه پوتې نشي ډېره قیمتي شپه دو او پیغمبر سلام په دا ټوله میاشت به رجانی ولې ټوله میاشت به جوتې رجې په دا میاشت نیولې شوي دي او میشتو چې د یوې په ځای باندې درې ونسي چې ته ایام بیز ویایي د یلسم تاریخ څوارلسم پنځلسم قدانې وي د مو عزت منه دوې رجه ونسي او پیغمبر ته به دغه نسبت مې داسې نه کړي چې پیغمبر سم په دا شپه باندې نیولې دو په دا ورځ باندې رجه نیولې دو دا د حدیث نه مو عزت منه ثابت نه دي. شپه ثابته دو او ورځې ثابته نه دو. जज़ाकुम अल्लाह, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू. वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए.